اوس مو د انتظار غړی ختمومه زرا غواړم زموږ دروند او قدرمن مشر نو تراغه د مخه یو خبره دا درته کوم چې پر خپل ځایو کې ناسي سره شورې ما نو ان شاء الله مشر به تاسو ته ډیره د مقصد خبرې وکړي ځکه مشر چې هر ځای ښکېدلې دي نو هلته یې ځکه شورول کې ده زه اوس بلنه ورکوم چې دی راسي د کلي شملا د کام سترګه او د کام زړګی ډېر نه ستړی کېدونکی انسان او ډېر زړور انسان او هر کله پر سټیج باندې دی ډېر ټینګ غږیږي ډېر ښې خبرې کوي نو راځئ ګرانه مشره هرکلی راولیا مننه ستاسو مننه کوو چې موږ ته مو دنیا ډېر وخت ایستلی دی انتظار مو کړ ستاسو مننه چې موږ مو په دنیا درنو خبرو زه ستاسو مننه کوو چې موږ ته مو انتظار وکړ موږ به غواړو چې ستاسو کوم اطمینان هغه خبرې تو وګورم پر نه ستاسو یو ار بیا هم ډیره مننه او زما بل قصه دا چې خبر اراده هم نه و موږ مجبور کړی موږ مجبور کړی چې تاسو خبرې کړئ نو ان شاء الله اوس و به وچې بیا به تاسو خبر کړئ خاص قصه دا چې خبرو مو دم نه وي لږ سره بیمار هم ولما مصروفیات مو هم زیات و بل خبره مې دا درته کوله چې سږ کال خو تاسو ته معلوم دی سیکرټری صاحب مشر بوت کښېنولی نو ستاسو انتظار غړي ختمو زیاته ځکه مشر سره چپ شو غدای نسی بیمار شوی اچانک یې طبیعت خراب شو ډیره مننه شکریہ